د پاکستان پارلیمنت په دوه ایوانو باندې مشتمل دی. یو د ایوان بالا وای چې سینټ دی، او بل ته ایوان زیری وای چې نیشنل اسمبلی ده، قومي اسمبلی ده. د پاکستان د قومي اسمبلی باره کې بنیادی معلومات در سره شریکو. نو ړومبای خبردار چې د دې کار چې کوم دی، نو څه دی، د پارلیمان یا د قومي اسمبلی کار سي دغه کاري قانون سازي کوي. د ملک لپاره قوانین جوړول نوي چې کوم زاړه قوانین دي هغې باندې نظر ثانی کول، کچاري هغه ریجیکټ کولی نه ریجیکټ کولی هم شي او بدلولی هم شي. دې سره چې کوم دی، نو ټوټل نشستونه، ټوټل سیټس چې کوم دي، نه دا 342 دي په قومي اسمبلی کې، 342 په 342 کې 272 چې کوم دی نه جنرل دي. د جنرل نه مطلب دا دی چې په جنرل الیکشن کې 272 سیټونو لپاره الیکشن کیږي، او دا ملک په 272 حلقو کې تقسیم وي. د هر یو حلقې نه یو ایم این اے منتخب کیږي. 60 سیټس چې کوم دي، نه خواتین لپاره ریزروډ دي، نه دا هغه مخصوص نشستونه دي د ښځو. نو د خواتین لپاره چې کوم دی، نه دې ځای کې دوه موکې دي، هغه په جنرل الیکشن کې اوم سیټ ګټلی شي، او د خواتین په سیټس باندې عمر راتلی شي. اقلیتونو لپاره نان مسلمس چې کوم دي، نه د هغې لپاره لس سیټ سي. میاد چې کوم دی، نه د قومي اسمبلی 15 کاله دی، خو د 15 کالونو مخکې دا یو قانون چې کوم دی 58B د آئین یو شک دی. نه د 58B مطابق د پاکستان صدر ته کچري وزیر اعظم وای، نه هغه وخت نه مخکې اسمبلی ماتول شي. خو وزیر اعظم یې چری دانه وای چې اسمبلی دې ماته شي، ځکه چې که اسمبلی ماتیږي نو وزیر اعظم خو پخپله به کور ته ځي. پاکستان تیر وخت کې چې کوم دی، نه داسې شوي دي چې صدر سره به دا اختیار و چې اسمبلی ماته کی. نو سو پیری د پاکستان کې وروخت نه مخکې حکومتونه ختم شوي دي. خو 18 ترمیم کې صدر نه د اختیار اغسته شوی دی. اوس که وزیر اعظم ورته چری وای نه اسمبلی ماته لوشي، د دین علاوه نشي ماتول رضان نه. د اجلاس صدارت چې کوم کسان کوي، نه غي د سپیکر او ډیپټی سپیکر وای. نو چې کله نوې الیکشن وشي، نه د نوې الیکشن نه پس د اسمبلی پړومبي اجلاس کې پړومبای رضواندي د سپیکر او د ډیپټی سپیکر انتخاب کیږي، او زوړ سپیکر چې کوم دی، نه نوې سپیکر ته خپل سیټ چې کوم دی بیا په حواله کی. کچری سپیکر نه، نو بیا ډیپټی سپیکر د اجلاس صدارت کوي. قائد ایوان چې کوم دی، نو دا وزیر اعظم یې. وزیر اعظم ځکه چې هغه سره په اسمبلی کې دنه د اکثریتي خلکو اعتمادي اوټ دی اغستې، نو ځکه هغه هغه ته قائد ایوان ویلی شي، لیډر آف د هاوس. بل طرف ته لیډر آف د اپوزیشن یې، چې اپوزیشن لیډر ورته وایي، قائد حزب اختلاف. نه اپوزیشن کې که یو پارټي یو ډېرې پارټۍ، هغوی به ځان له یو مشر جوړوي او هغه ته اپوزیشن لیډر ویلی شي. حکومت جوړولو لپاره 51% اوټ پکار دی، لکه مطلب دا دی یو پارټي ده او هغوی په 342 کې 140 سیټونه ګټلې دي، نور ورته پکار دي. نو بیا د نورو پارټو سره اتحاد وکړي په هر طریقې چې، خو د 342 نیم سیټس چې کوم دي، نه د هغې نه هغه خپل تعداد اړول دي. نو 51% چې شي، نو دوی بیا حکومت جوړول شي. خو دا پکې یو ډېره اهمه خبره ده چې ووټنګ کې به سپیکر خپل ووټ غورځي او کنه. نو نه سپیکر خپل ووټ نه غورځي، خو سپیکر هغه ټیم خپل ووټ غورځول شي کچري په قومي اسمبلی کې بالکل د دواړو طرفونو د حکومت او د اپوزیشن ووټونه برابر رالل، نو بیا سپیکر ووټ غورځول شي. او هغه ټیم کې د سپیکر د ووټ یو ډیسیزیو ووټ وي چې پاغي باندې بیا فیصله کیږي، نو هغه اهمیت ډېر زیات دی. وزیر اعظم چې کوم دی، نو په اسمبلی کې دنه د عدم اعتماد په لار باندې د وخت نه مخکې د 15 کالو نه مخکې لرکېدی شي. خو که چېرې وزیر اعظم لرې شي، نو ګوره د اسمبلی دور به 15 کاله به برابرېږي یا به نه ختمېږي. د وزیر اعظم د لرکېدو مطلب بدایي چې دا وزیر اعظم نه دی. اوس په اسمبلی کې دنه 342 کسان یو نوی سړی وزیر اعظم منتخب کوي. د دین علاوه مشترکه اجلاس نه او د قومي اسمبلی او د سینټ په کلا ناکلا په اهم موکو باندې د اهم قومي معاملات چې د هغې د حل کولو دپاره مشترکه اجلاس هم رابللی شي، یا مشترکه اجلاس جوائنټ سیشن چې ورته وایي، نه هغه ټیم رابللی شي چې کله د قومي اسمبلی او د سینټ مینځ کې قانون سازۍ باندې مسله راشي، یو بل یو هاوس پاس کی او بلې نه پاس کوي، نو بیا بیا د هغې دپاره هم مشترکه اجلاس رابللی شي. او نمایندګي دلته کې چې کوم دانه دا د آبادۍ په بنیاد باندې ده، لکه د پنجاب زیات آبادی ده، نو د پنجاب 173 سیټونه دي، نه 173 په 242 کې د نیمې نصیبا دي. نو لیازا د پاکستان قومي اسمبلی کې د پنجابیانو سیټس د نیمې نصیبا دي. د سند 75 سیټونه دي، او د پښتونخوا 61 سیټونه دي، او د بلوچستان 20 سیټونه دي. نو دا د آبادی باندې ده، لکه د کراچۍ زیات آبادی ده، نو د نیشنل اسمبلی 20-21 سیټونه صرف د کراچۍ دي، 14 د لاهور دي. نیکسټ ویډیو کې به سینټ باره کې خبره کوو، او بیا د هغې نه پس ورو ورو سپریم کورټ، هائی کورټ، دا ټولې به در سره ډیسکس کوم. د دې لپاره د منګه چینل ګورئ. ډیره مننه.